شپې داستان. څښتن په سپیڅلي نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه مو په خیر. د دې وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د څارګر دوه ځل مرې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او آرامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلو. شاوخوا یوه بجه او دیرش دقیقې د اورګاډي ډبې ته ور وختم. بیک مې د سر له پاسه کېښود او د کلوډینګ په انتظار پر خپل ځای کېناستم. شاوخوا لس دقیقې وروسته نوموړی یو کوچنی بیک په لاس ډبې ته راننوته. زه ورته پاڅېدم، بیک مې ترې واخیست او د خپل بیک اړخ ته مې کېښود. هغې را وکتل او ویا ویل، په دغه اورګاډي کې سفر سخت زړه تنګونکی دی. ترې ومې پوښتل، اورګاډی زړه تنګونکی دی که دې په دې طبیعت خټه دی چې تر دیوال اوړي؟ ویا خندل او ویا ویل، دواړه لاملونه کېدای شي. وروسته یې له دسکول سګرټ راویستل، یوې ماته راکړ او یو یې خپله واخیست. ما تیلی ورته وباهه او لومړی مې د هغې او بیا مې خپل سګرټ ولګاوه. ویا ویل، کانتون ته چې ورسېدو ماښامنۍ به یو ځای سره وخورو. له سګرټ څخه د دویم کش له اخیستلو سره سم مې یو ډول سرڅرخي او کمزوري احساس کړه. پر څوکۍ ور ونړېدم، پر سترګو مې توره پرده راغله. کلوډین مې دوجه نه لیدله. څو واره مې سترګې ومخلې خو هیڅ ګټه یې ونه کړه. د هغې د خندا آواز مې پر غوږونو لکه د زنګولې کړنګا داسې لګېده. خواته مې لاس ور وغځاوه او ورته ومې ویل، ته سټوکر. خبره مې پوره نه کړای شوه ځکه نور له حاله بې حاله شوه. ورو ورو راپوه شوم. له راویښېدو سره سم مې پر لرګین چت سترګې ولګېدې. څو واره مې سترګې ورپولې. هر څه رښتینی ول. یوه کوچنوټې خونه وه چې چت او دیوالونه یې ټول له لرګې جوړ ول. له ځانه مې وپوښتل، دا کوم ځای دی؟ ناڅاپه مې پام شو چې هغه وړه خونه زنګیږي او داسې ښکاري لکه یوې خواته چې روانه وي. خوځښت یې په یوه حال او ډېر پوست و. همداسې ستونې ستغمې شاوخوا ته سترګې وغړولې. هیڅوک هم نه ول. د راپېښې شوې حادثې د رایادولو په تلاش وم. لومړی مې په ذهن کې راګرځېدلی ځای په ماندارین هوټل کې د یوویشتمه شمېره مامور سټوکر خونه وه. وروسته مې د کلوډین څېره سترګو ته ودرېده، هماغه ښکلې او ځوان نجلۍ چې سټوکر راپېژندلې وه. بیا مې همالته زموږ تر منځ شوې خبرې اترې رایادې کړې. هر څه ټیک ټاک ښکارېدل.
رایات شول چې د سټوکر له کوټې څخه راووتم او کالان تم ځای ته لاړم. بیا مې هغه لومړۍ درجه ډبه کې د کلوډین په انتظار ناسته انځور کړه. د هغې لخوا د سګرټ ست یو دم ټکان راکړ، ځکه د هماغه سګرټ دویم دود له خوده بې خوده کړم. ډېره عجیبه ایسېده، د ټرین په ډبه کې بې هوښه شوی وم او اوس دا دی په یوه بیړۍ کې وړل کېدم. څرګنده وه چې دا کښتۍ چرته روانه وه او سپرلی یې څنګه خلک ول. له ځان سره مې وویل، رزل سټوکره، آخر دې هغوی ته په لاس ورکړم. تازه مې سر خلاص شوی و چې هغه وکلوډین څه کارول. ژړ سازمان ته د هغوی په څارګرۍ کې مې هېڅ شک نه درلود. ورو راولاړ شوم، څو شېبې پر کټ کېناستم، وروسته راښکته شوم او له کړکۍ څخه مې د باندې وکتل. هوا تیاره او سمندر آرام و. هیڅ نه پوهېدم چې څو ساعته بې هوښه وم. د کورتۍ جیبونه مې ولټول، توپانچه مې چې ظاهرا یې بله بڼه لرله پر خپل ځای پرته وه. البته په دې شکلی بدلون سټوکر هم خبر و. دې کار یې لږ هیښ کړم. احتیا مې هله لا پسې زیاته شوه چې وپوهېدم شاجور یې هم ډک دی. د ډکې توپانچې لیدلو معما ډېره راته پیچلې کړه. د دې معما هوارول تر خپل ذهن پورته خبره راته وبرېښېده. نږدې پر دې ډاډمن وم چې د ژړ سازمان په بیړۍ کې یم، مګر بلې خوا ته بیا د ډکې توپانچې د معما له حلولو عاجز وم. پرېکړه مې وکړه چې د باندې ووځم او د شاوخوا حالاتو پته ولګوم. همدا چې پر لومړۍ زینه مې پښه کېښوده، د کابل له خوا څخه مې د یوې ښځې او نارینه د خبرو او خندا آوازونه واورېدل. د دواړو غږونه راته شناخته ول، سټوکر او کلوډین ول. ښکارېده چې په ما د کړي چل له امله ډېر خوشحاله ول. داسې راته وبرېښېده چې هغوی دې خواته را روان دي. ځنډ مې ونه کړ، چټک بیرته راتاو شوم، پر کټ پرېوتم او سترګې مې پټې کړې. غوښتل مې وګورم هغه دوه خاینان څه کوي او څه وایي. لږ وروسته مې یې د پښو ښکالو واورېده چې په ځینو راښکته کېدل. راغلل او له کټ سره مې ودرېدل. سټوکر وویل، لا هم بې هوښه دی. کلوډین وویل، یو څه چل باید پرې وکړو. سټوکر ځواب ورنه کړ. پر کټ مې څنګ ته کېناست او په داسې حال کې چې د ګوتو په سرونو یې پر مخ ټپولم پرله پسې یې ویل، رامینه، آرامینه. وروسته یې تر زنه ونیولم او سر یې یوې او بلې خواته را وښوراوه. چې دا کار یې هم بې نتیجې ولید، له کلوډین څخه یې وپوښتل، کوم ډول سګرټ دې پی وڅکاو؟ هغې ورته وویل، یو ځل خو مې درته وویل هماغه یو چې تا راکړی و، هغه منځنی یې، خو نه پوهېږم چې ولې لا بې هوښه دی. سټوکر ترې وپوښتل، فکر نه کوي چې په تېروتنه کې به دې هغه زورور دانه پی څه کولی وي؟ کلوډین وویل، ولې به مې تېروتنه کړې وي؟ سګرټ خو ډېر معلومداره و، ښایي پیچکاري اغېز نه وي پرې کړی. سټوکر په خلق تنګۍ وویل، یعنی زه ستا په نظر دومره احمق یم؟ څنګه دې خوښه ده چې یوه بله هم ور ولګوو؟ نه، همداسې یې باید راپه وښکړو. څنګه؟
باید انتظار ورته وکړو. خو ډیر وخت نه لرو. د کلوډین له خبرې وپوهیدم چې هغوی غواړي یو ځای ته مې بوزي او هلته مې ژر سازمان ته ور وسپاري. سټوکر مې له څنګه ولاړ شو. ما ورو سترګې ورپولې. دواړه د خونې په منځ ولاړ ول. د سټوکر سترګې د خونې په میدان پورې ګنډلې وې او کلوډین هغه ته کتل. دواړه زما د ژر راپهوښ کولو د لارې په لټول. ما خپله پرېکړه مخکې له مخکې لا کړې وه او همدا هماغه شیبه وه چې زه یې په تمه وم، ځکه هغوی دواړه تیار په خپلو سوچونو کې ورک ول. ناببره راوغورځېدم، توپانچه مې ورته سیخه کړه او په ګواښونکې لهجه مې ورته وویل: له ځایه ونه خوځېږئ. دواړو ټکان وخوړ او ما ته یې راوکتل. سټوکر وخندل او ویې ویل: ښه شو چې په هوښ راغلې. ورته ومې ویل: ځکه چې اوس مې ژر هغوی ته وسپارلی شي. ای خاینانو، خورا جالبه مو سنجولې وه. دواړو رټ رټ راوکتل. سټوکر په اختیارو څخه وپوښتل: لکه چې تر اوسه دې ماغزه لاسم ځای ته نه دي ورغلي، خاین څوک دی، دا څه شی وایي؟ ورته ومې ویل: تاسو دواړه خاینان یاست، ولې داسې حیران شوئ؟ کلوډین وویل: زما په فکر لیونی شوی یې. له کټه راښکته شوم او ومې ویل: شاید. سټوکر یو ګام وړاندې راغی. په تندی مې ورته وویل: پر خپل ځای ودرېږه، ویشتلو ته مې مه مجبوروه. تاسو دواړه زما لپاره دوه رسوا شوي مامورین یاست، چې رښتیا شي هغوی ته زما د ور سپارلو لپاره مو ډېره په زړه پورې نقشه کښلې وه. سټوکر وویل: ستا په ګډو وړو خبرو مې ولاکه هېڅ سر خلاصېږي، ټوکې خو به نه کوي؟ ومې ویل: وخت مه ضایع کوه، چټک ورته ووایه چې بیړۍ بیرته هانګ کانګ ته تاو کړي. هله ژر کوه. هغوی بیا سره وکتل. کلوډین په زوره وخندل او ویې ویل: زما خدایه، رامینه، تا څه فکر کړی دی؟ په هماغه انداز مې ورته وویل: وروسته به دې په هر څه سر خلاص شي. سټوکر هم په خندا شو او ویې ویل: رامین یوازې د کیسې ښکار اړخ ته ګوري. په پوزه کې مې وخندل او ومې ویل: تر یو وخته تاسې دوه هم داسې اړخ ته کتل، اوس زما وار دی. سټوکر په نرمۍ وویل: لیونتوب مه کوه، توپانچه دې ایسته کړه. خیانت میانت نشته، ما په لوی لاس د دې لپاره بې هوښه کړې چې د ماموریت په تګلوري دې په سمه توګه برابر کړم. په یوه کرکجنه مسکا مې ورته وکتل: ستا او کلوډین په ځیرکۍ کې شک نشته، مګر دغه ځای ته مو هم باید حساب کولی. کلوډین ولاړه له میز سره پر پرته څوکۍ کېناسته او ویې ویل: زه هم له رامین سره هم نظره یم. مخکې تر دې چې ډېر ناوخته شي باید بیرته هانګ کانګ ته ستانه شو او رامین په یوه رواني روغتون کې بستر کړو، ځکه له خبرو روغ نه ښکاري. تر یوې لنډې خندا وروسته مې پر ریشخند وویل: هو ښایي، ځکه هغه لعنتي سګریټ چې مې کش کړ، لا مې احساس کړ چې ماغزه مې سره چړپېږي. سټوکر په غصه وویل: بس کړه، دا رشخن نور ختم کړه. ته اصلا شعور نه لري، ته نه ګورې چې اصلا پر څه حال یو او چرته یو. ورته ومې ویل: دا ډرامه یوازې په هانګ کانګ کې پای ته رسېږي. زما او ستاسې دواړو وخت او ځای هم ډېر ښه را معلوم دی،
یو دوه ساعته وروسته د هغوی بیړۍ ته ورسیږو او تاسو هم بېله کوم تکلیف او رسمي تشریفاتو ما لاس تړلی هغوی ته ورسپارئ. بیرته ستنېږئ او راپور کې لیکئ چې رامین د دیوال هاخوا ته ونیول شو. تر دې نو غوره اوسېده نقشه بله نشي کېدی. سټوکر کلوډین ته مخ کړ او ورته ویا ویل، بیا یې شروع وکړه، نه پوهېږم چې په کومه ژبه د دغه تش سری سر ور خلاص کړم. کلوډین په سړه سینه وویل، لارې هماغه ده چې ما مخکې درته وویل. بیرته هانګ کانګ ته ګرځو او تر رسیدو مخکې پولیسو ته ووایه چې د رامین لپاره یو امبولانس راولیږي. سټوکر ماته مخ کړ او ویا ویل، ګوره رامینه، که سم انسان غوندې کینې او خبرې مې اورې په خپله تېروتنه به پوه شي. نه کوم خیانت شته او نه هم تا چاته سپارو. وروسته یې لاس تر کورتۍ لاندې کړ، توپانچه یې راخلاصه کړه، پر کټ یې وغورځوله او ویا ویل، دا یې هم زما وسله، آرام شه. زما په خبرو د پوهېدو کوښښ وکړه، بل دا چې دا ستا روانه ډرامه زموږ دریو واړو په زیان ده. بل دا چې دا ستا روانه ډرامه زموږ دریو واړو په زیان ده. له ځان سره مې فکر وکړ، ښایي زما بې هوښه کول د یوه دقیق سنجول شوی پلان برخه وي او زه هسې د هغوی په اړه تېروتنه کوم. د سټوکر خبرو اغېزمن کړم، دوه زړی شوم، خو ډېر ژر له دې حالته راووتم او خپله بې هوښي مې لا پراخه وارسوله. ومې ویل، ډېره ښه کینئ، وابه ورم چې تاسو لا څه وایاست. کلوډین وخندل او ویا ویل، لکه چې بیرته سم شوې. په خندا مې ورته وویل، له لومړي سره سم وم، ستونزه دا وه چې ما د قضیې ښکاره بڼه په پام کې نیولې وه. سټوکر کېناست، ما هم د کټ پر څنډه کوناټی ولګاوه، تومانچه مې څنګ ته راته کېښوده. کلوډین وویل، مخکې تر دې چې سټوکر وینا پیل کړي یو حلق بلون کړو، البته که د رامین صاحب توپانچه اجازه راکړي. ورته ومې ویل، ته آزاد یې، هر کار چې دې زړه غواړې وایا کړه. ویا خندل، پاڅېده او ویا ویل، خدای ډېر لوی زړه درکړی. کلوډین د خونې په پای کې له ولاړې المارۍ څخه د ویسکي یو نیمه ډک بوتل راوایست، درې جامونه یې څنګ په څنګ کېښودل، ډک یې کړل او ویا ویل، د رامین صاحب د خوندیتوب او بریالیتوب په پار یڅکو. سټوکر له خپله جامه غړپ وکړ او ویا ویل، که زه ونه توانېدم نو ښایي دغه څښاک رامین صاحب له غلط فهمۍ څخه راوباسي. کلوډین په داسې حال کې چې خپلې شیطان سترګې را پکې ګنډلې وې ویا ویل، تر تا وروسته بیا زما وار دی او فکر کوم بریالی به هم شم. په یوه معناداره مسکا مې وویل، له سترګو دې لا ښکاري چې بریالی کېږي، د دې تضمین زه درکوم، البته په دې شرط چې سټوکر د دم غلطولو لپاره یو ګړۍ د باندې ووځي. سټوکره خوښه دې ده؟ هغه څه ونه ویل. کلوډین خپل څښاک لږ وڅښه او ویا ویل، ښه نو سټوکره، بسم الله کړه، له رامین څخه کرار کرار ورخ وبوړي. سټوکر راته مخ کړ او ویا ویل، هغه شپه چې په لوستیانو کلب کې ما و تا له هاروارډ سره غږېدو، یوه ګارسون شراب راته راوړل. د هغه لخوا د جامونو ډکولو پر مهال دې یادېږي چې ما بې واره په اورګاډي کې ستا د تللو بحث راواخیست او آن ورځ او وخت مې هم یاد کړ. خبرې مې ورغوڅې کړې او ورته ومې ویل، هغه ګارسون د ژر سازمان څارګر و. ورو یې سر وخوځاوه او ویا ویل، هو، او ما په لوی لاس ستا د تک خبره راپورته کړه چې هغه یې واورې او خپلې شبکې ته یې ورسوي. یو غړپ مې وکړ او ومې ویل،
بیا دې له کلوډین سره زما د بې هوښه کولو پلان جوړ کړ. کلوډین وویل، همدا یوازینۍ هغه لاره وه چې له هغوی څخه مو ستا څرک پرې ورکولی شوی. ومې پوښتل، او زما تر بې هوښه کېدو وروسته مو څه وکړل؟ سټوکر لنډ وخندل او ویې ویل، هر څه پلان شوي ول. ستا له بې هوښه کېدو سره سم کلوډین له کړکۍ څخه ماته اشاره وکړه. دقیقه دوی وروسته د امبولانس چونګا پورته شوه. پولیسو تمځای او ستا ډبه تر څارنې لاندې ونیوله. ډېر ژر د تمځای رئیس ډبې ته درغی. هر څه طبیعي برېښېدل. په خوله کې ور ولوېدم او ترې ومې پوښتل، هغه وخت ته چېرته وې او څه دې کول؟ سټوکر وخندل او ویې ویل، پر څوکۍ ستا د لوېدو په حالت کې زه د ډبې په دروازه کې ولاړ وم او درته کتل مې. کلوډین وویل، زموږ ټوله هڅه دا وه چې تا امبولانس ته ولېږدوو. سټوکر یو بل غړپ وکړ او ویې ویل، د تمځای رئیس غوښتل چې هر څومره ژر کېږي له ډبې څخه دې د باندې وباسي، ځکه د اورګاډي د خوځېدو وخت و. تر یو لنډکي ځنډ وروسته یې کلوډین ته وکتل او په خندا یې وویل. په هغو شیبو کې د کلوډین څېره د لیدلو وه، ځکه هغې ستا د معاینې په نامه ځان معرفي کړی و. هر چا ته یې زارۍ کولې چې مېړه یې ژر تر ژره روغتون ته ورسوي. آخر دوه تنه له تذکیرې سره ډبې ته ورننوتل. ستا بې حاله وجود یې پرې واچاوه او وایستلې. ومې ویل، دا فکر مو نه وکړی چې په هماغه وخت کې مې ښایي د دښمن سارګر وویني. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورو د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.